یو سړیو راته لیکلي 2 کاله مخکې ما ږیره پرېښې وه، خو چا به راته شیخ وي، چا به راته سیک وي، چا به راته پنډت وي، د هغې د وجه نه مې ختم کړي. وی 5 کالو کې مې 3 ځله پرېښې ده، بیا مې خرېده. دا خو ډېر مجرم او بې خونده سړی. قسم دې ما له رسالې راځي د مختلفو علاقو د خپل ښار او د بار نه. ما بله یو رساله راغلی و د ملتان، الخیر رساله ماهوار، نو هغې کې د یو سړي قصه وه. دا دې میاشت کې که چا وکته، یو نوجوان دی د هندوستان او خاندان یې د کراچۍ کې وله پیدن کړی، نو لا او دې ښکلي نوجوانو ږیرې پرېښه. نو کراچۍ کې ودونه ما لیدلي دي، ډېر بې حیایي سړي ښځې ګډوډ ګرځي، پرده نه کوي دومره، او دا فیشن ګڼي ځکه چې لندن کې وایي داسې کېږي. دا خو د لندن غلامان دي. نو هغه جینۍ د خپل خاوند لیدلی دی چې د خو ږیره ده، نو هغه مور ته وایي مورې ما پورې به دا جنکۍ خاندي، ده ته ووایه مور ته ووایه چې دا ږیره وخورئ خیر دی، بیا دې رستو پرېږدي، خو زه اوس شرمېږم ډېر. نو د جینۍ مور دی، جینۍ د هلک مور ته ووایي، او د هلک مور پلار ته یې وله ووایي، پلار ورته وایي خیر دی بچي ږیره وخوره، بیا به پرېږدې که نه. اوس چې قصه خرابېږي او دا زموږ شرم دی او جینۍ هم خفه ده. هغه وایي زه خو ږیره نه خورم. بیا ورته پلار قسم دی دا رساله کې دا تفصیل او اوس اوس شوي دي. هغه هلک غیرتي و، وایي زه د حضور پاک ښکلې طریقه د یو ناوې په وینا پرېږدم. د شپې لاهور ته راغلی دی واپس، هغې ته اړوال نه دی ویلی، هغې ورپسې هلته ګرځي چې هغه دلهاسو شو او دې ته لاهور ته راغی. کور ته هم نه ورځي ځکه کور کې زنانه پاتې وي، نو بیا به راته وایي چې څنګه راغلی، هغه ناوې څه شو، هغه جنګ څه شو. د جومات د شپې له لاهور، نو هلته کې لاهور کې یو سیټ و نیک سړی، حضور پاک یې خوب کې ولیده. دا قسم دی رساله کې لیکي، وی چې لاړ شه پلانکي جومات کې زما یو میلمه دی، او راوله کور ته او خدمت یې وکړه او خپله لور ورکړه. خوب کې داسې هغه سیټ راغی جومات کې، ګوري جومات کې څوک نشته، دې د دې پور په دې منځ کې ننوتې، خوب دپاره یخني به کېده یا د پکې داسې بیا کتلی دی. ورته ویې وروره وی راځه، پېښه چې دا ده، وی کور دې څوک نشته، وی نه کور مې دلته کور ته نه ځم. وی راځه. نو چونکې سفر یې کړو او تکلیف والی او په پریشانۍ راغلو، کور ته یې بوتو، جامې والا ورکړې، غسل یې پرې وکړو، وی ما درله خپله لور درکړه او بنګله مې هم درپسې ولیکله او یو موټر مې هم درکړه. کور ته راغی، ناوې هم ورسره ده، بنګله هم ورپسې لیکلي شوی د موټر. هلته هغې حیران و چې خدایه سړی څه شو، هغه خدای پاک دلته ورکړه. قسم دی چې سړی غیرت وکړي، خدای پاک غیرت ډېر ډېر، خو مونږ بې خونده یو. ښځې ووایي نو څه چلو شو، دې ښځې ته دا نشي ویلی چې ته سر وخورایه او ږیره خو د ډول شی دی. قسم دی سړي پې مخ ډک ښکاري ښکلی، او نوجوان سړی پې ښکلی ښکاري. اصلي دا وجه ده چې مونږ ته ځکه سپک ښکاري چې د خان بابا او د ارباب بابا زوی خو غټ کناټوري او ږیره یې لوړې خریلي، او دلته غریب سړي وي مسکین چې وږي خرڅوي ږیرې پرېښي، نو دوی وایي جوړې دا ږیره پرېښودل د غریب سړي کار دی. نه دا د نواب صاحب پرېږدي ږیره چې څومره ښکلی ښکاري، خو پرېږدي غریب خلک، هغه مالدار یې په لوړه کې اړه کړی. یعنې قسم دی د خان زوی چې خشتۍ د رنګ نه او ږیره پرېږدي، نو په سجن دی د دې مخ نه رڼا خېږي. نو د خدای غیرت ډېر لوی دی. نو که درته څوک وایي ته خو بې خوند دی چې بیا یو ځل ږیره دې پرېښوده بیا دې وخورې، نه خلک به درته هر څه وایي. خلک خو چې مونځ کوي نو ورته خلک ټوکې ورپورې کوي، او اوس خو مسلمان ته خلک ډاکو وایي، دهشت پنګرد. نو ته په دې دغه کېږي. غیرت پکار دی د دین په معامله کې.